سر پتا سی خاموش کی سمر شور کبھی بسرے پتا سی خاموش کی سمر شور کبھی بسرے سمر شور کبھی بسرے سمانا خانے خلاف کا ہر سکھ سازش کی دا سر ونا خراوا لکور کبھی بسرے دشمن خلق پا قبر کیم پیچنی بچی چر تا برا نپٹی گی دا سکاری چی دا بسری بیا تازا کی گی کلا کلا او کم زے پتا سی خاموش ہے سمر شور کبھی بسری سمر شور کبھی بسری سمر شور کبھی بسری سمر شور کبھی بسری دا بخیر علی ته بخیر علی دا تسکه دا سکی سره دا د خپل نامې زما کبیلوم بابا جی چې په خپل ژوندون زما په نامه کړی و خو زستا پلار ام پلار به شکه دادا په دې کې خو څه شک نشته زلا ژوندې خدای ژوندې لره خدای تاسو له ډیر عمر درکې خو ورسره د له انصاف او نیکه کولو توفیق هم درکې انصاف خدا د انور خانه چې د پلار په ژوندونی زمان د ځمکې بیلولو کوشش نه کوي د پلار په جداد کې د خپلې سې د بیلولو ما جرأت هم نه دی کړی دا خو زما هغه برخه وه چې زما نیکه په خپل ژوندون زما په نامه کړې ده او د هغې غوښتنه زما حق دی دا ته ښه نه کوې خو دادا په دې کې څه بد هم نشته ما ته پکې هېڅ بدیت نه ښکاري ښه لوی ښه تعلیم یافته یې د کار کول نه مخکې ښه سوچ پرې وکړه د پلار هډونه ټوټې ټوټې کول دا پښتو نه ده په دې سوچ ریوه ټوټه کې زما د پلار څه پاتې نه دي دا زما بابا مال راکړې ده زما خپله برخه ده او زه یې حد بندی کوم پدې کې د چا سکار نشته نو ګنې دا ستا آخري خبره ده او دادا پدې کې بله خبره نشي کېدی پدې کې ما تاسو د کوره مباسي نو زه ورته تیار یم ټیک ده ډیر علی کاکا هر کله راشه ولی پلار دې څه شو دا غته بیت نه سازو ما ورته دا ګډه به زرا غونډه کم تاسو له ګرام وکړه نو ما ته به سوال جواب کړو کنه ورواره تاسو می سله پازا بوله ما یې په مزه مزه به لګیا يم نه کنه ورواره دا کارونه د تاندې نه تو خلکو کارونه نه دي دا زمون په شان د شاړو شبړو خلکو کارونه وي تیر کاکا مونږ هم په کار دي څه لاس په خوځو د تعلیم دا مطلب خو نه ده کنه چې سړی د خپل کار کې سپېږ دی خبره خو دې شپاړه سنې سمه ده خو بیا هم چې تور ټکی ولولي او سبق وای نه لګ نازک او نیازبین شي مونږ نه نازک یو او نه نیازبین دغه د خپل کار کو
ویم دا خود دیر خواه دب پی یرا کاکا ستاسو دوا پا کار دا ریک دروارو چی دا نور گیرده زو سامی کن یرا کاکا چی لگی آیم سلر آلا دزن اسانی خوند را که خبر خود سموکلا بلکه گل جده دیویشتا و خیر زبد سر لکارو کم بیات لگیاو سا خدا کاکا چی تو نکل آریگی او زمونگ دا تو نخراب ہوئی وعلیکم السلام سکندر دادی من رازی چرتا وی دا ولی سکندر دا پسو تاسو کی خونه کنا وای کنا دا څه چل شي وی دی تاسو سوسو وی هر هغه څه سچ پتا شي وی دی او پتا تیر شي وی دی تاسو هیڅ خبر نشته بیا په مخ ستا د زخم دا نښه ولیده سکندر دا خو د تشدد نښې دي دا تا بس درز مرز مې خوړلې سکندره ته دروغ هم وې ته ما نه خبره پټې ښه بدرې دلته ناست اوسه زه دوه درې منټو کې راځم ته ځې چېرته چېرته مې وي که نه دوه درې منټو کې راځم سم انور خان بس جون دې راشي پکې ها نو بیا هم سوجه خو به یې کنه درته مې وی چې جون دې راشي پکې کله دا دیوار او کله دا داوار ته چا تختولې وی هیڅ هم نه ګور سکندر خان ته پلیز په ما باور وکړه درته مې وی هیڅ هم نه اوکے بای عجیب انسان دی خان جی دا اخبار والا السلام علیکم وعلیکم السلام دادا کله وخت سره نو څه تپوس مینه کول وای اسی ما وی چې زمونږ د کلی آبادی به سمره دغه درې نیم سلور زره وای نو ولی دادا په دغه درې نیم سلور زره کسانو کې به بلا شي ماشومان ازون په ټول کلی کې دغه ټول ماشومان د پاره صرف یو پرایمری سکول دی اغه هم چیرې په خوا زمانی بچو دا زمیدار خلک دی دیو په سبقونو سکی کشر خان د تلوی وړو ټول زمیداری کوي نو سبق ته وړو سمېږي او نه لوي ستاسو زمان لونه سکی سبق وای خار کې داخل کړی دی ته په خپل ټول ورځ خوشې ګرځې ټک کار نه کې ستا بچو د سبق ته پاره وخت شته او د کلی هغه مزدورکار خلک چې ټول ورځ خواري مزدوري کوي دا غي د بچو سبق ته پاره وخت نشته کشر خان ما څوک منی کړی دی وای دی کنه زه تاسو سره خبره نکو خپل پلار سره لګی ته غل ودرې غل کا خپل کار سره کار ساته ته ویل څه واړی زه دائم دادا چې دا سم مدار زموږ پس مکه وسی زموږ زمکه سمبالای دا زموږ فرض دی زموږ زمواري د چدی په بچو سبق وایو
بچو زما خو ته رڑ سڑے شو چې دا واړم سکول نه تولی گئی چا وی نه منینو ز سو کم کم سکول نه زولی گی دادا هر سرکاری سکول چې نن ول ستل سکال وړاندې جوړ شو چوس پکې د کلی سرویس دیږي هغه سکول ته سشه ستاره دی خبره مطلب او مقصد څه دی و ما هغه سکول یادوي کنه چې د کلی هغه پاگل اسد خان لاله ول خپل ځمکه ور کړی و او سرکار په بیا بلډینګ جوړ کو دا ته سپه ګډوډو سره ستاره خبره خو د زمانو خبره پاتې نشوي دادا زه اوسم ستاسو زویم تاسو په خپل سوچ وکړئ زمونږ دې کلی خلکو او خاص کر ظلمونه خو دې کلی هغه ډنګرم خدي کم از کم د کلی د سکول په بلډینګ کې ورته اوسېدو زه خو میلاو دې کم از کم هلته سریږي خو صحیح شور کوي بسری دا د ماشن زله ویلې خزي چې دا زوی دی پویکا کله زما د پویور ته کاو بل شانتي وي د ځوان زلمی زوی په حق له داسې خبره مکوا هغه خو زمونږ د ټول جداد یوازې وارث دی وارث دا وارث تاسې وي چې ګرځي زما پس مکا او لاس د بل پوګوب دی خو هغه هم د داسې خلکو چې زما خانه ته کندې کني تانور خان په مینا پوي کا کاغه په مینا پوي دی نو زما د هرې خبرې به مخالفت نکولو اخو ځان ته د خپلې سي مالک وي خو دا ورته وایا چې کمې سي تا غ خپل ملکیت وي کنه هغه زما کوم له زما پلار ور کړی دا زړې خبرې مې یادوا اغه نیک خپل وسیله انعام ور کړی دی انعام هم دغه انعام خو پاغه کې نشه پیدا کړی دا زه دې سره جوړو ما هغه سکی تا دا غبل زوی نه سره جوړ کړ مې یاد اوره تا غبل زوی ما خو وچ دیو بل ترن شي د کلی مشری بکای خو نه دیو کې د خانه له ششتا نه د لیډرې کله دا لس پنځل زره وټونه خو زما د ترخ په جیب کې پراته یې که زما منې کنا نو انور خان سره سختی مکوا نو مینه ته ورته وکم نه مینت ورته مکوا داستا چې کم خیال دی هم په دې رضا کا اخر دا دومره لوی جیداد به څوک سنبالی هم دا خو درته زویم کنه خو زما په خبره څوک ځان پوهی مونږ خو د کلاسونو بندولو په حق کې نه یو او بالکل څوک چې مجرمان دی هغوی د رونیولی شي چاچه دا ټول شر خور کړی دی ایو په یونیورسيټي کې رئیس کسی نه ګرځي انتظامیه په دې لاس ولې نه چي هر یو په دې زور وړي چې ډیپارټمنټ دې چټي کی کلاسونه دې بند کی دا باسر کې د حقیقت نه تېخته کوي دې هم دغه وران کار نه یری کی موږ کلیوال خلک یو دخل به مل ماته کړی ورځو په سکندره چې د روزې پرانا کې ورته دشمن ستوري وکړي تاسې به وکي فولټه به انتظامیه تاسو آو وي پتا مې وس نه رسې مړ به پلان کته به شي یاره زه چې پور شو سکندر په لږه پورا نازي څو خاله ماګر دا یو سورز په دې یونیورسيټي کې پاتې دي ولې د ځان دشمنان کې چې څه شي وی دی خو سم شي وی سم سره تاسو تا خلک دي سو انور ازلګي اسما سنشت انور خان تاسو ما ته غالي ولې نه وایي اخر ولې تاسو جلد خان چې موږ خپلې مسلې په خپل غوړو نشو ستاسو ډېر ډېر مهرباني چې زمون ته پوسو مکو او زمون خیال ساتي انور خان ما او بدرې چا له موسی شور خدا وخت نه آی تھنک دی وخت تاسو خپل میټه وکړي زه چې زو یاره زمون چا ته زړه شوی دی دا نه مناسبه ده نه یاره موږ ټول یو مرګري یو داسې خبر نشته نه کنه پلیز بیا به سبا خرشم ټولو په یو ځای لاړ شو ټیک ټاک اوس به سره لاړ شو اوکې د الله په امان سکندر ته لږ داسې نو پکار انور زمو هیلپ کول لره غل او ډیر په اخلاص راغلو سکندر دا تاسو څنګه سای کیده
پته نه لګي چې دا څنګه بنیاد ده. زما خپل یو سوچ دی، زه خپله درته سره څه وکړم؟ لږ ریلیک شه، لږ نرم شه. شاید تاسو زما عمره تراخ نه دي خوړلي، ستاسو حال زما عمره نه دی تریخ شوی. تاسو زما په دې خبره سوچ وکړئ، کیدای شي زما سوچ صحیح وي. سنگم ریچ نور کبھی بسے